طوطي په زندان کې. وایي چې پخوا وختونو کې یو سوداګر د تجارت او سوداګرۍ لپاره هندوستان ته لاړی. هلته یو ښایسته او خوږ ژبی طوطي واخیستی او له ځان سره یې خپل وطن ته راویست او په قفس کې یې ساتی. کلونه تیر شول. یو څو زمانه وروسته سوداګر بیا د تجارت او سوداګرۍ لپاره هندوستان ته په سفر تلی. نو د خپلو خدمتګارانو او وینځو نه یې وپوښتل چې په بیرته راتللو کې درته څه شی په تحفه کې راوړم. هر یوه خپله تحفه سوداګر ته وویله. په پای کې سوداګر د خپل ګران طوطي نه وپوښتل چې تا ته د بیرته راتللو په وخت کې له ځان سره څه سوغات راوړم. طوطي ورته وویل چې ای زما باداره، کله چې هندوستان ته لاړې نو زما حال به مې خپلوانو او نورو دوستانو طوطیانو ته ورسوي او ورته ووایه چې تاسې ډېر راته یادېږئ. زه ستاسو د دیدن ډېر لیوال او درته تږی یم، خو له بده مرغه چې په قفس پنجره کې بندیوان یم. زما سلامونه ومنئ، خو البته زما د خلاصون کومه لاره ماته راوښایاست. که تاسو د خپل دوست سره وفا کوئ نو آیا دا کار سم بولئ چې دوست مو په قفس او پنجره کې ټول عمر بندیوان پاتې وي؟ سوداګر د خپل ګران طوطي سره ژمنه وکړه چې که هندوستان ته په خیر ورسېدم نو حتما به ستا پیغام نورو طوطیانو ته رسوم. کله چې سوداګر هندوستان ته ورسېد نو په ځنګله کې د خپل طوطي پیغام د هغه د خپلوانو سره شریک کړ. د سوداګر د کیسې د اورېدو سره ناڅاپه یو طوطي ولړزېد او له ونې راولوېد او مړ شو. سوداګر ډېر خفه او له خپل پیغام رسولو نه سخت پښیمانه شو او له ځانه سره یې وویل چې زما پیغام رسول د دې سبب شول چې دغه طوطي خپل ژوند له لاسه ورکړی. خو کله چې له سفره بیرته راستون شو نو راوړې تحفې یې په خپلو خدمتګارانو او وینځو وویشلې او سمدستي د خپل طوطي خواته ورغی. طوطي ورته وویل زما باداره، زر زما تحفه راکړه چې ما ته دې د نورو طوطیانو نه څه احوال راوړ. سوداګر هیڅ ونه ویل، خو د طوطي د ډېر ټینګار په وجه یې هغه ته وویل چې ستا د پیغام د رسولو سره سمدستي یو طوطي ولړزېد، خپل ژوند یې له لاسه ورکړ او له ونې راپرېوت او مړ شو. طوطي چې کله د سوداګر دا خبره واورېده سمدستي دی هم په پنجره کې ولړزېد، راپرېوت او مړ شو. سوداګر ډېر خواشینی او خفه شو او د خپل پیغام نه راوړلو نه ډېر پښیمانه شو. طوطي یې له پنجرې راوایست او بهر یې ګزار کړ. ناڅاپه طوطي له خپله ځایه راپورته شو او والوت او د ونې پر یوې څانګې کېنست. سوداګر حیران پاتې شو او ورته یې وویل ای زما ګرانه طوطي، ما په دغه چل پوه کړه چې دا څه ډول کیسه ده چې هلته د دوست مړ شو او دلته ته بیا والوتې. طوطي ورته وویل سوداګره ما ته هغه طوطي راوښودل چې زه ستا په پنجره کې د خپلې خوږې ژبې او هنر په وجه بند کړل شوی یم. هغه طوطي ما ته د ژغورنې او خلاصون لاره او چل راوښود او خپل ځان مې ستا د پنجرې او قفس نه آزاد کړ. سوداګر طوطي ته وویل زه خدای دې مل شه، په ښه چل دې زما نه ځان آزاد کړ، په رښتیا هم چې هوښیار یې. ګرانو دوستانو، د طوطي له دې کیسې موږ دا درس اخلو چې یو څوک چې ستا څخه پردی وي او ته یې خپل د واک اختیار په قفس کې بند ساتلی او تا خپلې ازادۍ ته نه پرېږدي نو هڅه وکړه په یو چل خپل ځان ترې آزاد کړه. دنیا ډېره ښایسته ده، په ژوند کې ځان د چا بندیوان مه جوړوه. د حکایات مصنوي شریف فیسبوک پاڼې لخوا وړاندې کیږي.